دلوی او بخون کې خدای په نامه د نور تلویزیون قدرمن لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره د دې ساعت خبرونه له مهمو سرټکو پیلوو. کابل ته د پاکستان د لومړي وزیر سفر، د ترهګرو په وړاندې پرجتي مبارزې د ناټو ټینګار، او په تیرو اتلسو کلونو کې د اسرائیلو رژیم پوځ د لوري 2000 فلسطیني ماشومانو په شهادت رسیدلی دي. جمعه د 1309 لمریز کال د حمل اولسمه چې 2013 میلادي کال د اپیل له شپږمې نیټې سره برابرېږي. دا دې ستاسو د ښه ژوند په هیله پام وکړي پوره خبرونو ته. د پاکستان لومړی وزیر په یوه رسمي سفر کابل ته راغی او له ولسمشر غني او اجرایي رئیس سره کتلی دي. په دې کتنو کې د سولې په بهیر کې همکاري له ترهګرو سره د مبارزې او سیمه ییزو همکاریو په اړه بحث او خبرې اترې کړې دي. د ولسمشر د رسنیو دفتر د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي دي، د دې سفر موخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ شته ستونزو حل لارې پیدا کولو لپاره دولت له دولت سره خبرو اترو دي. ولسمشر مانی وی د پاکستان صدر اعظم شاهد خان آقا عباسی ته نن د جمعې په ورځ له غرمې وړاندې لسنی بجې په ار کې د ولسمشر محمد اشرف غني لخوا هرکلی وویل شو او بیا وروسته د دواړو هیوادونو مشرانو او چارواکو ترمنځ په یو لړ مسئلو خبرې وشوې. دا ولسمشر مانی د رسنیو مسؤول وی چې د دواړو هیوادونو د لوړ پوړو دولتي پلاوي ترمنځ د سیمه ییزو همکاریو، سوداګرۍ او ترانزیت، د سولې او ترهګرو ډلو پر وړاندې د هیوادونو د مسؤلیتونو په اړوند مسئلو خبرې شوې. صدراعظم عباسی د ولسمشر محمد اشرف غني او اجرایي رئیس عبدالله عبدالله سره د خبرو سربیره د نورو افغان چارواکو سره هم خبرې کړې. اعلامیه وایي چې صدراعظم عباسی له ولسمشر غني او عبدالله سره د دواړو هیوادونو د علاقې وړ مسئلو پر سر د خبرو تر څنګ د دواړو هیوادونو ترمنځ د سیاسي، اقتصادي، امنیتي او د ترهګرو په وړاندې په مبارزه کې د همکاریو د زیاتېدو په لارو چارو او هم د نشه یي توکو د سوداګرۍ، سولې د بهیر، په پاکستان کې د میشتو افغان کډوالو او د سیمې په سیاسي او امنیتي مسئلو هم هر اړخیزه خبرې شوې. دا پاکستان صدر اعظم کابل ته نن په داسې حال کې تللی چې افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د پنجشنبې په ورځ په یوه اعلامیه کې د افغانستان په خاوره کې د کونړ ولایت د دګام ولسوالۍ کې د پاکستاني جنګي الوتکو لخوا د څلورو توغندیو د ویشتلو خبر ورکړ، خو ویلي چې د چهارشنبې د ماښام په دې بمبارۍ کې چا ته د سر زیان نه دی رسېدلی. د افغانستان او پاکستان اړیکې تر له تاوتریخوالي ډکې وې. افغانستان له پاکستان څخه غواړي چې طالبان سولې ته اړ کړي او دغه راز خپلې مرستې هم پر دې ډلې پای ته ورسوي. پر وړاندې پاکستان هند سره د افغانستان نږدېوالي څخه اندېښمنه ده. د ناتو سرمنشي په افغانستان کې له ترهګرو سره پر جدي مبارزې ټینګار سربیره ویلي دي، که چیرې اړتیا پیدا شوي د ناتو ځواکونه به بیا ځلې په افغانستان کې د جګړې ډګر ته راودانګي. د ناتو سرمنشي په افغانستان کې د ناتو فعالیت په تړاو یوې خبري ناسته کې وویل چې اوسمهال ناتو ځواکونه یوازې د روزنې او مشورې ورکولو په برخه کې له افغان امنیتي ځواکونو سره فعالیت لري. نوموړی په افغانستان کې وضعیت ترینګلی وباله او ویلي دي که چیرې اړتیا پیدا شو ډېرې ناتو ځواکونه به افغانستان ته واستول شي. د ناټو سرمنشي وایي چې افغانستان اوس هم له زیاتو ستونزو سره مخ دی، که څه هم افغان امنیتي ځواکونه د ترهګرو په وړاندې جدي مبارزه کوي، خو په افغانستان کې د امنیت خوندي کول تر اوسه یوه ننګونه ده. د ناټو سرمنشي ینس ستولتنبرګ چې په افغانستان کې د ناټو فعالیت په تړاو یوې خبري ناسته کې خبرې کولې، ټینګار کړی چې د افغانستان حکومت سره خپلې همکارۍ ته به دوام ورکړي. د افغانستان وضعیت د اندېښنې وړ دی. په افغانستان کې د ترهګرو فعالیت هم زیات شوی دی. ناټو له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې افغان حکومت سره خپلو همکارۍ ته دوام ورکوي. اوسمهال 14,000 د ناټو سرتیري په افغانستان کې میشت دي. دغه ځواکونه د افغان ځواکونو د روزنې او سلام مشورې ورکولو دنده په غاړه لري. د ناټو سرمنشي وایي که چیرې اړتیا پیدا شوه د ناټو ځواکونه به بیا ځلې د جګړې ډګر ته ودانګي.
Our biggest military operation ever has been in Afghanistan. من باید سیمی و نړی امنیت خوندکی دو لپاره چمتو ووسو. پا افغانستان که لطرق گروستر دی مبردی پا برخی که دیره این ناتوز واکونه تا ارتیا پیدا شوا دی ناتوز واکونه چمتو دو چی بیازده دی جگلی دگر تا او دنگی. دغستان گنو دی داسی معلومات رکی که چه تیروانی زر تازه نفس امریکی سرتیری افغانستان تراغلل. امریکایی چارواکو رو دی سرتیرو را تک مخاله تر گروستر دیم وردی او سوری بهیر در طالبانو رلی ارکی دل بلیلی دیم. ولس مشرغنی دی یو شمیر ګوندونو له مشرانو او د سیاسي خوځښتونو استادو سره د راتلونکو ټاکنو ترسره کولو پر څرنګوالي خبرې اترې کړې دي. د ولس مشر د رسنیو دفتر د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي دي چې په دې کتنه کې په ټاکل شوي وخت کې د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو د ټاکنو ترسره کېدو د ټاکنو له بهیر څخه سار او ټولو هیوادوالو لپاره د رایې ورکولو لارې چارې برابرېدو بحث شوي دي. ټاکنو خپلواک کمیسیون د نوې پریکړې پر بنسټ تمه ده چې ټاکنې د روان کال د تلې میاشتې په 28مه نیټه ترسره شي. ولسمشر غني تېر ماښام د ګوندونو او سیاسي خوځښتونو یو شمېر استازو سره په ارګ کې وکتل او د راتلونکو ټاکنو ترسره کېدو پر څرنګوالي خبرې اترې کړې دي. په دې کتنه کې ښاغلي غني ټینګار کړی چې هغه شان چې د ټاکنو ځنډ د سیاسي ګوندونو لپاره د منلو وړ نه دی، د حکومت او خلکو لپاره هم د منلو وړ نه دی او باید ټاکنې په خپل ټاکل شوي وخت کې ترسره شي. په دې کتنه کې د ګوندونو مشرانو د سیاسي خوځښتونو استازو د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنو ترسره کېدو په اړه خپل وړاندیزونه وړاندې کړي دي. ولسمشرۍ ماڼۍ په یوه خبر پاڼې کې وایي چې په دې کتنه کې په ټاکلي وخت انتخاباتو د څارنې د هېواد ټولو وګړو ته د رایې ورکولو د زمینې د برابرولو او نورو اړونو مسایلو په اړه خبرې هم شوې. ښاغلي غني هم د سیاسي ګوندونو له طرحې څخه پارکلي ویلي چې دغه یو تاریخي او ارزښتناک ګام دی چې د افغانستان سیاسي ګوندونه یې له تفاهم او هوکړې سره د هېواد ملي مهمو مسایلو پر سر بحث کوي. محمد اشرف غنی په ملي مسایلو کې د حکومت او ګوندونو تفاهم بنسټیزې موخې بللي او هغه یې د ټاکنو بهیر په څار کې مهم بللی او له سیاسي ګوندونو او خلکو څخه یې غوښتي چې په دې برخه کې خپله ونډه ترسره کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د نوې پریکړې له مخې د ولسي جرګې او ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې د 1990 لمریز کال د تلې یا میزان په 28مه نیټه ترسره کیږي. په سری پل ولایت کې د طالبانو ویه 15 کسیزه ډله افغان امنیتي ځواکونو ته تسلیمه شوې ده. ملي دفاع وزارت وایي چې په دې ولایت کې د افغان ځواکونو په پوځي عملیاتو کې د طالبانو 15 وسلوال له خپلو وسلو سره امنیتي ځواکونو ته تسلیمه شوې دي. له دې سره سم یو امنیتي سرچینې نه غوښتل نوم یې په ډاګه شي. رسنیو ته ویلي دي چې د سری پل مرکز پر امنیتي پوستو وسلوالو طالبانو ډله ییز برید کړی دي چې له امله 15 تنه امنیتي سرتیری شهیدان شوی دی. افغان امنیتی دفاعی ځواکونه په سرپل ولایت کې د امنیت خوندي کېدو لپاره چارنیز عملیات د ولید درې تر نوم لاندې پیل کړی دي. ملي دفاع وزارت وایي چې دغه عملیات په بریالۍ توګه او لاسته راوړنو سره پای ته رسېدلی. د ملي دفاع وزارت د رسنیو مسؤول وایي چې د دې عملیاتو په پایله کې 14 ترهګر د یو سیمه ییز قومندان په ګډون یې وژل شوي او 6 تنه نور ټپیان دي. د دې عملیاتو له امله د ترهګرو 15 پوستې هم له منځه تللی دي. د ملي دفاع وزارت د رسنیو مسؤول وایي چې په سرپل ولایت کې د طالبانو یوه 15 کسیزه ډله افغان امنیتي ځواکونو ته تسلیمه شوې ده. ملي دفاع وزارت وایي چې په دې ولایت کې د افغان ځواکونو په پوځي عملیاتو کې د طالبانو 15 وسلوال له خپلو وسلو سره امنیتي ځواکونو ته تسلیم شوي دي. له دې سره سم یو امنیتي سرچینې چې نه یې غوښتل نوم یې په ډاګه شي رسنیو ته ویلي چې د سرپل مرکز کې پر امنیتي پوستو وسلوالو طالبانو ډله ییز برید کړی چې له امله یې 15 تنه امنیتي سرتیري شهیدان شوي دي. دی ایسرا
اسرائیل رژیم پاوز له 2000 میلادي کال څخه تر اوسه نږدې 2000 فلسطینی ماشومان په شهادت رسولی دي. د ترکی اناتولی خبری آژانس د راپور پر بنسټ د فلسطین شاخه د ماشومانو د حقونو دفاع نړیوال غورځنګ د پروګرامونو مدیر د دې شمیر په اعلان سره ویلی دي چې په 2000 میلادي کال کې د فلسطین در خلکو دویمه انتفاضه پیل څخه تر اوسه نږدې 2000 فلسطینی ماشوم د اسرائیل رژیم پاوز له لوري په شهادت رسېدلي، خو پوځي اسرائیل سرتېري په دوی تراو په سزا نه دي رسېدلي. دغه فلسطیني چارواکي دغه راز ویلي دي چې اسرائیلو رژیم هر کال 900 فلسطیني ماشومان نیسي او محکمه کوي. روسیې له امریکا وغوښتل چې د کوریا په ټاپو وزمه کې هر ډول پوځي عملیات ودروي. د مسکو دغه غوښتنه داسې مهال مطرح کیږي چې امریکا او جنوبي کوریا په روانې میاشت کې خپل ګډ پوځي تمرینات پیل کړي دي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف پر دې مطلب ټینګار سربېره ویلي دي چې دغه پوځي تمرینات د دواړو کوریاګانو ترمنځ تاوتریخوالی نشي کمولی. له دې څخه مخکې د روسیې دفاع وزیر ټینګار کړی و چې د کوریا ټاپو وزمه کې د کرکیچ حل لپاره پوځي لاره نشته دي او باید دغه کرکیز د خبرو اترو له لارې حل شي. ملګرو ملتونو یمن ته د بشر دوستانه مرستو رسولو بیړۍ پلتنې بهیر د دې لپاره سخت کړي دي چې دغه هیواد ته د وسله لیږلو مخنیوی وشي. د ملګرو ملتونو او سعودي عربستان چارواکي ټینګار کړي دي چې یمن ته د بشر دوستانه مرستو رسولو بهیر د چټک شي. دغه طرح په داسې حال اجرا کیږي چې د عربستان په مشري پوځي ائتلاف پر سعودي عربستان د یمن له خاورې سره توغول شوي توغوندي شمیر 1002 اعلان کړي دي. سعودي عربستان مدعی دی چې ایران د یمن انصرالله لپاره وسلې لیږي، خو ایران د یمن انصرالله دغه ادعا ردوي. د نور تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا زموږ د ساعت خبرونه. له ملتیا مو مننه.